ترنولی دونکو بیا هم ستړي مشي. ډاکټر صاحب انصاری صاحب لکه څنګه چې مهمه مسائل ته اشاره وکړه، یو دقیقه نکته هم چې یو به هغه سیمو کې نکته هم د امریکا له والتیا زیات وی چې حالته طبيعي زیرمی وي، بل به نکته هم چې هغه سیمو کې به دوی خپل ځواکونه ډیر کړي ور سره جوخت به حالته بیا د مخالفینو د ډیرېدو علائم هم معلوم شي. همدا سه شوی هم دی هغه سیمه کې چې ګویا طالب ورغله امریکا ورغله څو ورځې وروسته خوشی کړي، هلته بیا ناپیژاند چورلکی راغلی او وسلی کته شوی کسان راغلی دي، هلته مخالف را پیدا شوی دی. څومره د مخالفینو د پیاوړتیا لپاره سکرتیا هم د خبره منطقي بریښې دلای شي یو مسله. دوهمه مسله چې منصری صاحب ته هم اشاره وکړه، خای د نن د افغانستان نن وضعیت له پرون څخه فرق وي، او هغه پر دې معنی چې ویده روسیا اوس دا احساس کړی ده چې خطر دیده تر ستوني هم رسیدلی ده، او په دې خطر کې ښایي روسیا د ځان د ساتلو لپاره سکه په سیمه کې فعاله اوسي. فکر نه کوي چې دلته د روسیې همکاري او د روسیې همغږي د امریکې لپاره سکه ضرور ده، او نه همغږي او نه همکاري در سر جوړولی شي. یو ستراتیژیک ډیر اکیډمیک بحث ته ولاړلی په کار د ساعتونو بحث په دې خاطر پر وسی چې اوسنۍ وضعیت واقعا ویرونکې دی د افغانستان. زه غواړم یو نقطې ته اشاره ولرم چې د امریکا ټول جنگونه چې دوی په نورو هیوادونو کې شروع کړي دي یو ستراتیژي پکې تل موجود دی چې د مرکزی قوي حکومت او د یو شخصیت فیګور باید دوی ووژني. لیبیا او عراق که دوه شمې مثال دی په نړۍ کې. زما استاد هیواد په تاریخ باندې د امریکایانو د مناسباتو د شهید داود خان د حکومت په وړاندې باندې چې دوی منفي عکس العمل وشول، هغه ته منفي جواب ورکړی، د شوروي په لمن کې ورغورځولې او د مخالفینو څخه ملاتړ وکړي، د پاکستان ستراتیژي تایید کړله، هغه مرکزی حکومت تعدید سو په هغه تغییر باندې تر څو پوری چې د شهید نجیب الله رژیم په همدغه شکل باندې کم وخت چې د تنظیمونو د حکومت خبره ول واقعا موږ د یو مرکزی حکومت څرشتنان کېدای شو کداغه تنظیمونه امریکایانو او پاکستانیانو پرې شوې چې یو ځای دا هم وغورځوله. د طالبانو په وجود کې بیا یو حکومت د ډیرو سرونو په قربانۍ باندې راغلی چې دا هیواد د تجزیه څخه وساتلې. زه دغه ایدئولوژي سرکار نه لرم، ولی همدغه حکومت په بي 52 باندې دوی د منځه یوړلې. عجب یو تاریخی خبره پرون می په یو مقاله کې ولوستل د اطلاعات او کلتور د بخوانی وزیر شاغلی خرم پرونی لیکنه ده، مقاله ده چې لیکلې ده چې ولی افغانستان بیا هم د درو سیمو درلودونکو د استقلالیت ژغونه یا حرکت را شروع کړي. دی وایي چې د شاغلی کرزی رئیس دفتر ولما د یو طالب چارواک سره ډیر لوړپوړي چارواک سره ناسوم خبرو اختوم، هغه یو خاطره راته ویله کبو چې امریکایانو په 2001 کې بمبار شروع کړل، وای ماته د پاکستان څخه د ایسای د رئیس تخواڅ څخه ټلیفون راغلی چې کوټه تراسه ډیره یو عمده موضوع ده چې باید سره ووای. وای د لوی ملا صاحب څخه اجازه واخیستل ورغلنم هلته چارواکي راته ویل چې امریکایان ساسو رژیم سقوطوي، ولی امریکایان یو طرح لري که پر دې باندې موافقه کړي نو راته ووای. هغه دا چې په مزار کې به د شمال د تلوالي حکومت په کابل کې به یو بل حکومت مرکزی حکومت جنوب جنوب غرب تاسو طالبانو ته در پریږدو، دا جګړه به ډیر ژر را مهار سي ولې تاسو به پات سي. وای زه دې په فکر کې سولم ورته مل چې زه دغه خبري صلاحيت نه لرم چې دا تاسو سره وکم، اجازه را ترکه چې زه به قندهار ته ولاړ سم او لوی ملا صاحب د رهبری نظر واخلم. کوم واچ قندهار ته را وګرځیدلم وای چې لوی ملا صاحب راته وویل چې زموږ حکومت یو خد افغانستان د پاره دغه سي یو حالت مردانه منو. څوس ولا دا مشټوله شاهدان یو اوس راغلی خورم خپل مقاله کې اشاره کوي چې اوس هم داسې یو حالت راغلی دی چې امریکایان چپ خوله ناشتي، مزار یو څوای، مرکز بل څوای، او دوی مداخله نه کوي. کدغه چې خدای نه خواسته د امریکایانو په ستراتیژي کې داسې یو څوی چې دغه هواد دی د دغه سی یو غیر رسمي تجزیه خواته بوزي په ټوټه ټوټه دي کې مرکزی نظام دي دغه سيزي پکې. خو بیا په کار داده چې موږ افغانان فکر وکړو چې موږ په تجزیه کې څه تر لاسه کوو، کم څوک غټون کوي، ماته دی یو څوک وای کده قومونو په لحاظ باندې وای ستا نورستاني بایلون کړي، ستا ایماق بایلون کړي، پښتون تر ټولو لوی بایلون کړي په تجزیه کې، تاجک دی بایلون کړي، ازاره دی بایلون کړي، او د بدبختی خواته ځو. او کپدی کې ګټه د چیوالې دي، بیا راځي چې دغه امریکایانو څخه وغواړو چې ستاسو ستراتیژي د نورو په وړاندې باندې دا ستاسو کار دی، خو دغه غریب بیچاره ملت په وړاندې باندې یو تعهد چې تاسو کړی دی هغه راته راکې چې نورې وژنې، امنیت د منځه موړي،
حد اقل هغه چې تاسو کولای سي هغه وکوي نور اجازه راکړي چې موږ یې وکړو، یا د صلح په لار باندې او یا د خپل منځي اتفاق په وړاندې باندې. تاسو ګوري تر نن پورې موږ دا موقع نه د پدې شپاره ساده ولس کال پورې کیږي، موږ دا موقع نه پیدا کړي چې موږ خپل په منځ کې اجماع ته سره کښینو. کوم وخت چې حرکت شروع کیږي دغه حرکت د یو چا د خواڅ خبر ته خنسا کیږي، د منځ څخه ځي. موږ نه پریږدي چې موږ خپل په منځ کې اول ډیالوګ او بیا یو پریکړه ته سره ورسیږو. د بهرنیانو هغه څوک چې په دې لوبه کې اوس واقعا رول لري په یو قسم راشکیل دي، دا هغوی رول خو اوس امریکایانو ته هم چیلنج باندې ګرځېدلی دي. روسانو پرون د کابلوف خبرې تاسو واورېدلې چې موږ حاضر یو د طالبانو او د افغانستان د حکومت ترمنځ وساتت وکړو. دا څه معنا لري؟ دا یعنی طالبان نن د روسانو سره اړیکه لري کنه؟ خو نو وساتت دوی څنګه کولای شي؟ دا چې څنګه پیدا شوی دا خو بیا جلا خبره ده. همدغه مسلې ته ما اشاره کوله، یعنی همدغه مسلې ښایي امریکا اساسه کړي اوسې د افغانستان د وضعیت په اړه، یعنی د امریکې په لیدلوري کې د افغانستان په اړه مثبت تغییر زمینه برابره کړي اوسې، یعنی داسې احساسي کې ستاسو په نظر؟ زه دا د یو کم ممکن انکشاف په توګه باندې نه ردوم. ولې؟ که دا هم کیږي نو دا بیا د معاملې په نتیجه کې کیږي. روسانو د امریکایانو سره، یا درسته وایم چې امریکایانو د روسانو سره په سوریه کې معامله وکړه، د روسانو حق تایید کړلی. که روسان دا خبره د امریکایانو سره دلته مني، نو روسان بیا د امریکایانو څخه حق غواړي. دا کېدای شي چې په اوکراین کې وي، دا کېدای شي چې په شرقي اروپا کې وي، دا کېدای شي چې په شمالي افریقا کې وي، دا کېدای شي په لاتین امریکا کې وي، او یا په بل ځای کې وي. ولی د دوی ترمنځ توافق رسیدل دا ناممکن نه دی، دا معامله ده. متاسفانه دا هغه څه نه ده چې موږ افغانان غواړو. د په ساده ژبه باندې درته وایم چې د غزما لیدونکي اوریدونکي په پوسی چې موږ افغانان د روسانو د امریکایانو د ګټو قربان نه باید سو، د دوی د معاملو قربانی نه باید سو، د دوی د ستراتیژیکو مخو قربانی نه باید سو. موږ د یو واړه ملت، د یو باعزته ملت په توګه باندې څلوېښت کاله قربانی ورکړې ده. د قربانی په نتیجه کې امریکا کامیابه راوتلې ده او شوروي د منځه تللې. د دغې حق دی راته راکړي چې موږ خپل په منځ کې صلح ولرو، امنیت ولرو، یو پر بل باندې بدنیتي ونه لرو، او کورونه مو راته بمبار نسي، تلاشي نسي، سپی مې مسجد ته رانه باسي چې مسجد په پسپی باندې را. موږ دغه غوښتنه لرو، ساده غوښتنه. او دا غوښتنه هغه وخت کېدای شي چې د ترامپ وینا د پاکستان په اړوند باندې صادقانه وي، تعقیب یې کړي. دغه دوه مخي سیاست د امریکایانو چې د یو طرف څخه پاکستانیانو ته وایي چې فشار دی، بندیزونه دي، د پیسو بندول دي، د بل طرف څخه بیا هیئتونه دي ور روان دي. بیا په پاکستان کې یو څوک جګیږي وایي چې زه خو زما پلار خو امریکایي ولو، تاسو ولې زموږ سره داسې؟ یعنی دا پاکستان لابي ته بیا دوی موقع ورته ورکړی ده، دا چې د انګلیسانو په وساطت کړی ده او یا خپل ورکو ته ورکړی ده، جلا خبره ده. ولې زموږ افغانانو نیت اوس پر دوی باندې ځکه بد دی چې که تاسو په دغه سیاست کې رښتینی یاست، نو پاکستان ستاسو لپاره ډیر ساده ده. پر ایران باندې په هر میاشت کې تاسو یو بندیز لګوي، د امنیت شورا توافق هم اخلي. پر شمالي کوریا باندې دغسې. ولې پر پاکستان باندې یو بندیز ستاسو د موقف څخه موږ نه دی لیدلی؟ ولې د امنیت په شورا کې امریکایانو دا خبره نه ده طرحه کړې، د افغانانو ږغ یې نه دی اورېدلی؟ هیله دا ده چې دغه کمی هلې ځلې چې اوس شروع شوي دي، که په ترکیه کې دي دا اوس مذاکرات، که د روسانو دا اعلان دی، که د چینایانو دا درې اړخیزه هڅې دي، که د امنیت شورا د هیئت راتګ دی، او بالاخره که د صلح په ارتباط باندې د ښه نیت خبره ده، دا ټولې دي سره کوردیناسي. هغه اجماع چې موږ ورته ضرورت لرو، هغه ملګري ملتونه، اروپایی ټولنه، امریکا یا هغه هیوادونه چې موږ حمایه کوي، اسلامي کانفرنس، او د سیمې اجماع ده چې موږ دغه غمیزه ته باید د پای ټکی کېږدي. دا غمیزه موږ نه ده شروع کړې، دا شوروي او امریکا شروع کړې ده، اوس یې امریکا مخته بیايي. دا غمیزه موږ پر ځان باندې نه ده کړې، دا پاکستان شروع کړې ده، د امریکا د لویو مخو دپاره. بېرته باید پاکستان په دې باندې قانع شي چې ختم کړي. امریکا او روسیه تر اوسه پورې د هغه معاملې د قبلولو مرحلې ته نه دي رسېدلي چې لکه سوریه کې چې ورسېدل. نو دلته طبیعي خبر ده چې دلته به جګړه دوام وکړي. بل دلیل دا ده چې د امریکې د ستراتیژۍ اعلان په جګړې باندې متمرکز اعلان ده، یعنی د جګړې ستراتیژي پر جګړې باندې ولاړه جګړه ده، نه پر اقتصادي او یا هم پر سیاسي ډیالوګ او یا هم پر سیاسي حل لارې باندې. طبیعي خبر ده چې دلته جګړه ډیریږي. د نویو ځواکونو د استولو مسله او هغو سیمو کې د دوی د مشتیدو مسله چې دوی په خپله وایي چې هلته مخالفین پیاوړي دي او افغان ځواکونه هلته کم دي، دا طبیعي خبر ده چې په هغو سیمو کې د جګړې د دوام نښې نښانې دي. دلته به ملکي تلفات بیا رامنځته کیږي، جګړه به بیا دوام کوي، او د هغو هیوادونو اساسیت به نور هم اساسیږي چې دلته د داعش او یا هم د مخالف له نامه څخه خپل ځان ته ویره حسابوي.
د امریکایانو لپاره اوس داسې یو حالت دی د افغانستان په قضیه کې چې دوی واقعا خپل شهرت هغه مثبت شهرت چې دوی نړیوال درلودلی د یو زبردواک په توګه باندې د یو نظامي قدرت په توګه باندې د ولسواکۍ د یو ملاتړ په توګه باندې چې دوی خپله ورته وایي دا شهرت منفي طرف ته تللی دی او حتی د ډېرې کچې پورې بایللی دی. هغه څه چې د دوی د متحدینو خبره ده تاسو فکر وکوئ هغه پاکستان چې د افغانستان سره د اخوت و د ورورۍ و د اسلامي تمدن د یووالي خبره کوي ۵۰۰۰۰ امریکایي نظامي تیارو د پاکستان د نظامي اډو څخه افغانستان بمبار کړی دی که په دغه هر پرواز کې یو افغان وژل شوی زما د ۵۰۰۰۰۰ افغانانو قاتل همدغه پاکستان دی ځکه دی د کم د کوم اصول د لارې څخه اجازه ورکوي چې د د خاورې څخه د یو بل هیواد پر ضد باندې دغه عملیات وسي ساده یې درته وایم بیا راځو دې ته دی وایي چې زه د ترهګرۍ سره په مبارزه کې ملګری یم یو عضو یم نو بیا دغه دیارلس ترهګرۍ ډلې چې تا ته د شنخای تړون در په ګوته کړلې څلور اویا ډلې چې ستا وزیر داخله لیست ورته ورکړلې د دې پر ضد باندې ستا عمل څه شی دی تا چې دا ټولې پیسې د پاکستان د امریکا څخه اخیستې نړیوالې ټولنې څخه دې اخیستې دي د بلوڅو ازادي بخښ جنبشتې په ځپلې دي په پښتنو باندې د نسل کوشي کړې ده په وزیرستان کې په قبایلي سیمو کې پښتانه دي په وژلې دي په لکونو راکټونه دي زما پر خاوره باندې راورولې دي او بلاخره د ډیورن نامشروع کرښه دي مشروع کړله د همدغې امریکایانو په تفاهم باندې د همدغې غربیانو په تفاهم باندې ځکه تا هغه څه ترلاسه کړله چې تا غوښتله مګر ما څه ترلاسه کړله یو ټوټې ټوټې وطن یو بېوزله وطن په غربت کې غرق هر ورځ قربانی راځه خپل زه د یو افغان په صفت باندې جبران صاحب د یوې خبرې احساس لرم زه نه پوهیږم چې ما د هوادوالو نور احساس بڅی زما د پاره پرونی په جلال آباد کې بمبارسوي سرباز د امریکایانو په واسطه دا د غست دغه ناروا جګړې شهید دی لکه هم هغه افغان چې په شندند کې د طالب په نامه باندې بمبار سو وژل سو دا د وړز ما د هیواد خلک دقیق ډاکټر صاحب ولې زمو حکومت د امریکا له دغه ستراتیژي څخه ملاتړ کړي او خوشبینه ده ورته خصوصا پر دغه ستراتیژي چې ګویا طالب او یا هم مخالف دی د جګړې له عمله باید تسلیم شي او یا هم د صلح خبرو ته حاضر شي بیان دا خبر خو نفي شو دی افغانانو لپاره ځکه چې زمونږ استازولي چې حکومت کوي دوی پر جګړې باندې متمرکز ستراتیژي ملاتړ کوونکی دی تر اوسه خو زموږ د حکومت په وړاندې باندې دا ثبوت چې دوی پر رښتینی توګه باندې د دغې جګړې د دوام یوه برخه ده ده چې موږ د دغې حکومت د دغو مصارفو سره سره د صلح دپاره یو رښتینی ګام عملي ګام موږ نه دی لیدلی خبری اعلامیه کنفرانس او یا ویل چې دا کوم دا نسته دی داسې معلومیږي چې دغه حکومت یا خپلواکي نه دی په دغې سیاست پالیسي کې کوم څه چې زما په باور دی او که خپلواکي لري دوی هم د دغې پروژې او د دغې ستراتیژي یوه برخه ده چې جګړه باید دوام وکړي د افغانانو څخه باید قرباني واخلي دا هیواد باید محتاج وي تر څو چې هغه ابر قدرتونه چې دلته ګټې لري هغه ګټې ترلاسه کړي تاسو د روسیې او د امریکا د مناسباتو خبره وکول چې وکول بلې روسیه اوس برلاسې ده پر امریکایانو باندې د افغانستان په قضیه کې ولې امریکایان هم دا نه هېروي چې د دوی تاریخ راتلونکی نسل لیکي او هغه آګاه هوښیار امریکایان به هغه څه ولیکي چې حقیقت له کابل ورته چې یو پروفیسر ولیکل ډیویر چې دغه جګړه هم نامشروع ده هم ناروا ده او افغان وژنه انسان وژنه ده یو وخت به بیا دا خلک دا خبره هم کوي دوی د دغه د پاره چې دغه یو حالت ونه رسیږي په کار داده چې د سر څخه غور وکوي زموږ د حکومت د پاره هم په کار داده چې د امریکایانو څخه نور خواست ونه کی بلکې د یو هوا د استادو په توګه باندې پښتنه ځنی وکوي چې که تاسو دا کار کوي شک نه دا حکومت راولار سي ټول دی یو ځای استفا ورکي ورته وایي چې موږ د دغه خلکو استادی توپ د دغه خلکو د ګټو د ساتلو د پاره نه مګر ته خو ویني چې متاسفانه چې هر یو د خپل قدرت ساتلو د پاره یو بل سره تهدید یو د بل سره جګړه کوي بل اخر یو بل تر دې هدف پوري چې ولس یې دی د چارواکو د پاره فقط هغه خپل څه چې د دوی د پاره مهم دی هغه په لاس باندې وړي هله دا چې دغه نړیوالې هڅې سره منظمې سي منسجمې سي او د افغانستان د دغه وسنی حکومت سره د دې چې د ټول خلکو استازیتوب نه کوي د قانوني اساسي خلاف دی مګر خنونز ما اوستا حکومت دی دغه نظام دی دغه نړیوال ټولنه مجبوره کی چې هغه څه وکوي چې افغان ولس یې غواړي نه هغه څه چې نړیوال قدرتونه د خپل ګټو لپاره ډاکټر صاحب مننه تاسو غو مسله ته هم اشاره وکړه چې ګویا د امنیت شورا د پلاوی راتک افغانستان کې او یا هم د پر پاکستان د فشارونو مسله او د تورته نور هغه مسایل چې څنګه څه امید بخون کې دي ولې دغه امید
عملی جامعه اغوستل کڅه هم د امریکای د مسولیتونو څخه دی، خو افغان حکومت هم مسولیت لري چې دغه لابیګری په خپل نفر تمامه کړي. پدې به هم انصاری صاحب نظر لزان سره ولرم. انصاری صاحب، پر پاکستان د امریکا فشارونه ډیره جالبه مسله هم دغه ده، لکه څنګه چې ډاکټر صاحب ته اشاره وکړه چې تر اوسه خو یوازې او یوازې په عمل کې په خبرو کې دا شته او په عمل کې څه نشته. فکر نه کوي چې پر پاکستان باندې فشارونه د دې له امله دي چې پاکستان د بیا هم له امریکای سره د جوال خله باید ونیسي په دې سیمه کې، او هغه ورکړل شوی پروژې چې په خوا د اجرا کولې ووز د هم اجرا کی. یاد اده چې دا مسله ده، او د دې ترڅنګ خاید پاکستان مسله ده چې پاکستان له امریکای څخه ووس هغه د کم ارزښت اجرتی قاتل رول نه لوبوي، ووس غوښنه برخه غواړي ترسو وشي کولای خپل ځان هم دلته موقف ته ورسوي، او امریکا پر دې ډاروي چې اوس خو ما نور متحدین ځان ته پیدا کړی دي، که تر سره مرسته ونه کړي نو چین او روسیه حاضر دي. د امریکا په پاکستان کې د امریکا سفیر دا پسغار دی ویل کې پاکستان باندې امریکا مرسته بندي کړي نو چین یې ورکوي. ګوري په سیاست کې بارګیننګ، په سیاست کې لوړی خبرې او ټیټ کارونه تر سره کول دا ډیر معمول دي، خصوصا په تورو سیاستونو کې، په انګریزي سیاستونو کې. د انګریز د امپراتورۍ نه تر ننه پورې د تورو سیاستونو برخې دي، او د مخکې مونږ اشاره وکړه د توطئې تیوري یا کنسپیرسي تیوري دا ایجابي چې په هغه کې لکه د غرو د ګړنګونو او لوړو زورو په څیر رقم رقم حالات راشي، دوی خپل جاندارم، خپل استخبارات، خپل اقتصادي او نور سیستمونه ټول دې ته تیار کړی وي چې ته به د الوتکې نم ډیسانټ کیږي په داسې سره دشته کې به غورځول کیږي، او تب خپل قوت خې او غورځېږي به نه، بلکې په خپو به ودرېږي او منډه به کې، ته به په غرونو کې ډیسانټ کیږي، ته به سمندر ته هم غورځېږي، ته به سمندر تل تم ځي، هلته به د نهنګانو سره هم مخ کیږي. پاکستان د ایجاد نه تر ننه پورې چې د هند په نیمه وچه د 1200 کالو اسلامي دولت د لنګونو نه وروسته چې د انګریز هغه د شرقي هند کمپنۍ، بریتانیا کمپنۍ په وجه او د غوی د جنایاتو په وجه د اسلامي نظام مړنګ شو، کله چې انګریزانو د افغانانو سره د درېمې جګړې په اساس د افغانستان نمات خړاله او لمنه مخ په ټوله دو و، او هلتم د مولانا ابول کلام آزاد او مولانا شیخ الهند دلته د ترنګزو حاجی صاحب، د ای پی فقیر، د بلوچ ازادي غختونکو، دغه سي د دیر او باجوړ او سواد د نوابانو، او تر څنګه د مولانا عبد الله سیندی، مولانا محمد میانساری، او د نائب السلطنة سردار نصر الله خان چې د حبیب الله خان په خلاف ودری، د امیر امان الله خان چې کاغه وخت کشرو مګر راپورته شو او استقلال اعلان کړو. کله چې انګریز مات خوري د نپری دی چې هندستان نیموچه کې دی، بیا هغه مسلمانان په لویه کتله کې پاتې شي، اسلامي نظام دی رامنځته شي، ځکه کده اوسنی بنگلاديش، برما، اوسنی پاکستان او د هندستان شته مسلمانان ټول سره یو وینو، حتما اکثریت هم دوی و. دوی هغه څوک و چې سلګونه کلونه یو زر څو سو کال هلته حکومت کړی و د افغانستان، او دوی سره په ګډه هلته د افغاني شاه هانو پاتشاهی تیرا شوی و، که غزنویان و کلودیان و کسوریان و که عبدالیان و دغه پاتشاهی او یادا اسلامی امپراتوری و اربیا پا پراخود که دو و انګریزان وغوښتل د جنا په څیر یو کس چې تر اوسه پورې پلار معلوم نه دی، جناب ډاکټر صاحب، په امنیتي مسایلو په نورو تاسې که څېړنه وکړئ د جنا پلار به تر اوسه پیدا نه کړئ چې هغه څه نومېدو او کوم ځای کې اوسېدو، نیکه به یې پیدا نه کړئ، حتی د نسب شجره. نو یو انګریز راولي، د هغوی پلار او نیکۍ جوړوي مشر، د یو بل انګریز د فاطمه جنا په نوم د هغه خور ګرځوي، دغسې په هند کې د ګاندي تر شا ودرېږي،
کیږي نه د هغه اسلامي خلافت مرابیانو او مشرانو. دلته هند لوی هند په دوه ټوټو ویشي، بیا هلته د مسلمانانو د شرقي او مغربي پاکستان ترمنځ جنجال جوړي، او هغه پاکستان چې بریتانیا او امریکا په ګډه د خپل جاندارم په توګه پریخي او د هغه پاوز د دوی جاندارم روزل شوی او نوم حساب یې داده چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله دای شعار، مگر هغه تور انګریزي قانون تورې پروژه د استخباراتو سلسله هم پاکستان د امریکای او د غرب لپاره څه هغه موقف لري لکه څنګه چې تاسو تشریح هغه پرونی موقف فکر کو نو دغه ډیپلوماټیک او یا هم دغه د تا وکړه او ما ونکړه په عامه اصطلاح باندې دا د څه لپاره سکل دی لپاره سکل چې پاکستان بیا هم هغه پخوانی اجرتی قاتل رول ولوبوي ک پاکستان د غوښنې برخه غوښتونکی نه. دلته ګوري هغه خپل غوښنه برخه اخلي د افغان مهاجرینو په نوم، د شوروي اتحاد خلاف د جګړې په نوم، د یواز د امریکای پیسې خو نه وي، امکانات خو نه و، د غرب او شرق نړۍ ټوله په ډار کې و د شوروي اتحاد نه، او دلته دغه خړ افغانان و چې په مقابل کې لکه سپر ودرېده، تریلیونونه ډالر پاکستان ته راغله، په دې کې د عربو د هغو باعفته میرمنو جواهر او لال هم و چې په کعبه شریفه او مدینه منورې زیارتونو کې به جمع کول او دا به د مجاهدینو په نوم را لېږل. دې کې د امریکې د خلکو مرستې هم وي، دې کې د برېټانیا او د اروپا د خلکو هم وي، دې کې د جرمني د خلکو هم وي چې د برلین د دیوال د راغورځولو ارادتمند و، هغې ته ژمن و مگر پخپل نه شو کولای، او په دې فکر و چې د دې مجاهدینو په مرسته به شوروي اتحاد دړنګيږي او د برلین دیوال برابر زیږي. دې کې د نورو هغو الشو جمهوریتونو د خلکو مرسته هم وي، او یا دعاګانې هم وي لکه تاجکستان او ازبکستان، دا غوي د مند دعاګانې هم د دې مجاهدینو سره وي. مگر مونږ او تاسو ولیدل چې پاکستان نه د امدی امریکای او بریتانی په حضور کې اتومي طاقت جوړ شو، یو نیم میلیون پاوست امکانات برابر شو، او د افغانستان هر څړنګ شو. دا اوس هم د امریکای پراتک سره کمی شوبل او ټانګونه چې د افغانانو په وینو او غوخه باندې و چلیدل، او دوی بمبارد کړه کلی او کورونه وران کړه او خلک یې وژل، دوی چې کله خپل یو لک 50,000 ځواکونه کمول، دغه زاړه وسایط ډیرو بخي زاړه وسایط یې څکړه. آیا ستا ملي اردو او ملي امنیت او ملي امنیتي ځواکونه ته پریخو؟ آیا د دولت سره چې دوی ستراتیژیک تړون لرلو د کرزی په وخت کې، آیا د هغې تړون په اساس افغان دولت ته پریخو؟ په خپل وړلی نه شو. مونږ او تاسو ولیدل چې د میلیاردونو ډالر وسایط پاکستان ته حواله کړه. دلته معلومیږي چې پاکستان د دوی معتمد جاندارم دی، پاکستان د امریکای او بریتانی د استخبارات او بخي د دوی استابلیشمنت ملت نه یادو، د دوی استخبارات او پاوز د بریتانی او امریکای د استخباراتو ځای ناسته، او په سیمه کې د دوی هغه کلک میخ دی چې باید داوی ترڅو دا منطقه ونه خوځي. اوس چې دوی کم فشارونه راوړي، مونږ فکر کوو چې دا د توتی د تیوری یو بل رنگ او چال دی چې غواړي روسانو ته د پاکستان استخبارات او پاوز ورنږدې کی. چې مونږ او تاسو ولیدل دا کار وشو، روسان لاړه، ګډ تمرینات دوی سره لرل تر میرانشاه وزیرستانو پورې، د لوی درستیز مرستیال راغې. دغه راز دوی ممکن امریکا او بریتانیا غواړي چې د چین صفوف او شهرګونو ته دوی ورنږدې کی، په دې کرک او نفرت چې په ظاهر ښایي، مګر په عمل کې به مونږ او تاسو په لرې یعنی راتلونکي وګورو چې د پاکستان د نږدې کات روسیې ته د څومره ستر ناصر په توګه تمامېږي، د چین د اقتصاد او نظام د ړنګولو په وړاندې که هغوی د دقت او جرات نه کار وانخلي او موشګافي ونه کړي، دوی ته په ځیرکتیا ونه ګوري، څومره ستونزې به لا ډېرې پراخې کړي، او په لویه کې د داعش په څېر تورې پروژې به څومره تر دې سرحدونه. فقط ډاکټر صاحب، په لنډو ټکو، دا د چل او نیرنګ پروسه ده چې پاکستان روسیې ته ورنږدې کی، که د پاکستان د لاسوتلو ویره ظاهری خبره خو عملا چې اوس موږ تاسو د پردې پر مخ باندې ګورو، هغه دا ده چې د پاکستان د سیاستونو درک دی د امریکا په ستراتیژیکو ادارو کې او د ولسمشر د خوا څخه. مګر عمل ته چې ګورو، دا د جګړې دوام
او د هرې ډلې د هر ابر قدرت د خواز خ د خپل ګټو د پاره خپل هڅې دي نظم او استاد غمیزې د ختمې دوه ډیر زیات مننه کوم تاسو له حضور څخه درنوریدونکو له تاسو هم مننه کوم تر بیا په لاس پرم سوکاله اوسئ.